Assalam-o-Alikum students. نن ستاسو په خدمت کې د فار اکیډمي له طرفه بیا یو ځل حاضر یم چې نن په دې ویډیو کې موږ د فزیکس چپټر فرست سمپل هارمونیک موشن یو څو نیومریکل سولف کوو. نو زما سره فرست نیومریکل دی د چپټر فرست د فزیکس د کلاس 10. A mass hung from a spring vibrates 15 times in 12 seconds. Calculate the frequency and the period of the vibration. نو په نیومریکل کې اول تاسو given data راوباسئ چې زموږ سره given data څه ده. نو زموږ سره given دي number of vibrations یا number of cycles چې هغه 15 دي. دا شان زما سره time given دی 12 second. نو دا زموږ تاسو given data چې سره نه غواړي هغه زموږ required data ده. زموږ نه غواړي frequency او بل نه غواړي time period. نو frequency او time period زموږ required data شوه. اوس موږ ته پته ده چې frequency برابري number of cycle divided by seconds. چې یو باډي څومره سایکلز کمپلیټ کوي په یو سیکنډ کې، نو هغې ته موږ د دغې باډي فریکوینسي وایو. نو دا فارموله زه دلته اپلای کولی شم ځکه زما سره نمبر آف سایکلز دي 15 او ټایم زما سره دی 12 سیکنډ. نو 15 چې په 12 سره ډیوایډ کړو نو زما سره فریکوینسي راشي 1.25 هرټز. ځکه چې فریکوینسي یونټ هرټز دی نو هرټز به ورسره ولګوئ. اوس ټایم پیریډ فایند آوټ کوم. نو ټایم پیریډ او فریکوینسي خو د یو ریسیپروکل دي. چې تاسو فریکوینسي فایند آوټ کړو نو ټایم پیریډ برابر دی 1 ډیوایډ بای اف. No 1 divided by the frequency we will put 1.25. That division starts open starts off by 0.8 or chunke time period then unit precision second. Master second numerical lay. A spring requires a force of 100 Newton to compress it to a displacement of 4 cm. What is its spring constant? No they numerical کې زما سره required data the force چې هغه دی 100 نیوټن. given data so given data زما سره force چې هغه دی 100 نیوټن. دا شان زما سره displacement given دی هغه دی 4 سانتي میټر. نو یو spring دی چې په هغه باندې زه 100 نیوټن force apply کوم چې هغه څه شي compress شي. چې څومره compress شي هغه 4 سانتي میټر. نو ته ووایه چې په دې کیس کې زما سره spring constant څومره دی. نو فورس زما سره 100 نیوټن شو. ډسپلیسمنټ نارملی موږ په اس او په دې سره ډینوټ کوو، خو چونکې دا د هوکس لا سره ریلیټډ دی سپرینګ سره ریلیټډ نو په هغې کې زموږ سره ډسپلیسمنټ په ایکس سره ډینوټ کېږي. ما ایکس رستی دی 4 سانتي میټر. سانتي میټر دی نو دا به تاسو اس آی یونټ ته واړئ میټر ته. سینټي به زه لیکلی شم 10⁻². او 10⁻² چې واپس سټینډرډ فارم ته اړوم نو دا 10⁻² چې پاور نیګیټیو مطلب دا چې دا پوینټ لیفت طرف نه راغلی دی. نو یو پوینټ په 4 حساب شي یو پسې 0 ولګوو نو 2 پوینټ به شي نو ما سره به راشي 0.04 میټر. دا به میټر ته کنورټ شي. اوس زما نه ریکوایرډ ډیټا غواړي سپرینګ کانسټنټ کې رانه غواړي. نو اکارډینګ ټو هوکس لا څه وایي چې اف برابر د کې ایکس ودن الاستیک لیمټ. نو فرست ما په دوه میتھډ سره سولف کړی چې کوم تاسو ته اسانه خو دا مې قصدن په دې میتھډ ځکه سولف کړی چې پاس ټایم کې سټوډنټس ته بیا دا مسله چې 10 powers کی سلسی راشي دسی ټایپ کوېسچنز راشي میتھمیټیکل فارم راشي نو بیا سټوډنټ نشي سولف کولی. په دې هم زه تاسو دلته کوم چې تاسو ته بیا لږ اسانتیا وي. نو کې برابر شي به اف ډیوایډ بای ایکس ولې ډیوایډ بوث ساید بای کې. دا ایکویشن کې ډیوایډ بوث ساید بای ایکس. کدا ایکویشن زه دوه ساید په ایکس باندې ډیوایډ کوم نو زما سره کې فایند اوټ شي دنه به ایکس ایکس کینسل اوټ شي نو کې برابر شي اف ډیوایډ بای ایکس. نو ما ځکه درته لیکلی k is equal to f divided by x. د f value د 100 او د x value د 4 multiplied by 10⁻². ما دا یو ویلیو پوټ کړه. دا مې لا نه ده پوټ کړې او دا مې قصدن پوټ کړو. تاسو ګورئ اوس 100 زه لیکلی شم 10⁻². او 4 multiplied by 10⁻². چې دا بره راوخېږي دا هم څه شي 10⁻². یو 10⁻² د 100 نه راغی. ولې 10⁻² مطلب دا چې د 1 سره دوه زیروز وکړو د هغې نه هم 100 راځي. او دا 10⁻² چې بره راوخېږي دا هم پازیټیو 2 شي. پاور به څه شي پازیټیو 2 به شي او 4 به خپل ځای شو. اوس دا بره که تاسو وګورئ دا به ملټیپلیکیشن کې چې بیس یې 7 نو پاور 8 شي. دا به راشي بیس به یې ولګوئ 10 او 2 + 2 به راشي 4 نو 10⁻4 به شي او 4 به خپل ځای شو. نو 10⁻4 مطلب دا دی چې 1 سره 4 زیروز ولګوئ مطلب 10,000. 10,000 چې په 4,000 ډیوایډ کړئ د هغې نه به څه راشي 2500. سوري دا 2500 دی 25,000 لیکلی شوی دی خو دا 2500 دی. دا زیرو پکې نشته. نو دې نه به راشي تاسو 2500. اوس 2500 که زه د بک
انسر کوم فارم دی هغه ته چینج کوم نو سټانډرډ فارم کې صرف ولیکئ سوري ساينټیفیک فارم کې ولیکئ نو ساينټیفیک فارم دا دی چې پوینټ تاسو سره په دې ځای کې پروت دی په دې ځای کې تاسو سره پوینټ پروت دی نو دا پوینټ په دې ځای ته راوړئ چې د پوینټ نه لیفت طرف ته صرف یو نان زیرو نمبر راشي نو دې ځای کې به زه پوټ کوم نو پوینټ څونه انچې راوخوځېدو 1 2 and 3 نو زه به ولیکم 2.5 multiplied by 10 raised to power 3 ولې 3 انچې پوینټ وخوځو نو 10 د پاسه پاور سره راشي 3 به راشي او چې پوینټ لیفت طرف ته راړو چې لیفت طرف ته ځي نو تاسو سره به پاور سره راځي پازیټیو به راځي او که دا پوینټ تاسو رائټ طرف ته بوځئ نو رائټ طرف ته چې کله بیا بوځئ پوینټ پاور به تاسو سره بیا نیګیټیو راځي نو د کې ویلیو موږ فایند آوټ کړه هغه زموږ سره راغله 2.5 multiplied by 10 raised to power 3 او د اف کې برابر د اف ډیوایډ بای ایکس نو اف یونټ ته نیوټن نو برابر راشي نیوټن او x یونټ ته میټر لاندې راشي میټر نیوټن ډیوایډ بای میټر باندې یونټ شي که په سیکنډ میتھډ سره تاسو سولف کول غواړئ f ډیوایډ بای x اگین فارمولا اپلای کړئ f ویلیو 100 پټ کړئ او د x ویلیو سره 0.04 نو 100 ډیوایډ بای 0.04 وکړئ نو سټیل تاسو سره به انسر سره راشي دا 0 بیا دلته غلطي شوې نو تاسو به سټیل تاسو سره به انسر راشي 2500 چې 2500 تاسو سره the answer راغی نو اگین چې ساينټیفیک فارم ته واړئ نو تاسو 2.5 multiplied by 10 raised to power 3 نیوټن پر میټر answer تاسو سره راشي اوس زموږ سره third numerical دی a second pendulum is a pendulum with period of 2 seconds how long must a second pendulum be on earth the g value per earth باندې given 9.8 meter per second square and moon باندې g value given 1.62 meter per second square what is the frequency of second pendulum at earth and on moon دې کې زموږ سره given data چې کوم دا اصل کې نو time period given دی 2 seconds value of g on earth given 9.8 and value of g on moon given 1.62 meter per second square نو ما ته وایي چې تاسو څه find out کړئ length of the pendulum on earth دا چې کله how long must a second pendulum be on earth نو length of the pendulum on earth معلومول دا شان on moon هم معلومول نو هغه ما ډینوټ کړی دی په LE او LM سره او دغه شان frequency on earth هم معلومول دي on moon هم معلومول دي هغه ته ما FE او FM ویلي دي اوس موږ ته خو دا پته ده چې برابري د 2 pi L divided by square root of L divided by G د simple pendulum د time period دا فارموله د پکار چې تاسو ته یاد وي نو که زه د ارث لپاره واخلم نو T is equal to 2 pi length of the earth divided by gravity of the gravitational acceleration of the earth بشي زما سره ولې چې د ارث خبره کوم نو L او G دواړه د ارث لپاره ده کومه نو که زه length find out کول غواړم د equation نه نو زه به taking square on both side کوم length په square root کې دنه پروتین په کار چې دا زره بهر کوم یوازې کوم نور ټرم ټول بل طرف ته واړم نو زه به taking square on both side باندې طرف ما square واغستو چې ما square واغستو نو t square راشي t square په خپل شو دا square په 2 pi باندې هم دی او په square root of LE divided by GE باندې هم دی په ځوان مې جدا جدا واغستو په 2 pi چې square واخلم نو 4 pi square راشي ولې دا 2 باندې هم دا square دی 2 square به 4 شي او pi به square په خپل ځای واپس پاتې شي دغه شان دا سکوير او سکوير روټ په یو بل کینسل اوټ کی نو چې دا سکوير او سکوير روټ یو بل کینسل اوټ کی نو زما سره صرف پاتې شي سم LE divided by G اوس دا څه لیکل شم T square is equal to 4 pi square LE divided by G چې تاسو ته لږ اسانه شي 4 pi square چې LE سره ملټیپلای شي نو 4 pi square LE divided by G راشي زه څه فایند اوټ کوم LE فایند اوټ کوم که زه کراس ملټیپلیکیشن وکم که زه کراس ملټیپلیکیشن وکم نو د ټي سکویر د لاندې دلته څه پروت دی 1 پروت دی نو دا 4 پای سکویر ال به د سره ملټیپلای شي او ټي سکویر جی ای به د سره ملټیپلای شي نو زما سره به راشي ټي سکویر جی ای دا به راشي دا جی ای دی ټي سکویر جی ای به راشي او دا به زما سره د 1 سره ملټیپلای شي نو 1 سره چې هر سره ملټیپلای شي واپس به هغه ټرم راشي 4 پای سکویر ال ای اوس زه څه معلومه ال ای معلومه نو څه چل وکم ډیوایډ بوث ساید بای 4 پای سکویر چې دا ال ای یوازې پاتې شي نو 4 پای سکویر باندې دا طرف هم ډیوایډ کما او په 4 پای سکویر باندې دا طرف هم ډیوایډ کما نو چې زه دا ډیویژن وکم نو زما سره دا 4 پای سکویر دا 4 پای سکویر کینسل اوټ شي چې دا کینسل اوټ شي نو ال ای برابر راشي د ټي سکویر جی ډیوایډ بای 4 پای سکویر کم چې ما دلته لیکل دی اوس په دې کې صرف ویلیوز پټ کړئ زموږ سره ټول ویلیوز شته ټایم پیریډ زموږ سره 2 نو 2 سکویر شو جی ان ار 9.8 4 constant په خپل د پای ویلیو د 3.14 او هول سکویر
نو 2 سکویر زما سره راشي 4 9.8 په خپل ځای شو 3.14 سکویر زما سره 9.86 تاسو دلته 4 د 4 سره کینسل اوټ کولی شئ 9.8 ډیوایډ بای 9.86 وکړئ دا نو 0.99 میټر راشي او که نه دا دواړه ملټیپلای کوي او دا دواړه ملټیپلای کوي وروسته بیا ډیویژن وکړئ نو هم به دا انسر راځي نو دواړه کیس کې به ستاسو سره سیم انسر راځي اوس لینث ان ارث دپاره چې کومه فارموله ما ډیرایو کړې وه نو هغه فارموله د لینث اف د مون دپاره هم سیم په دغه میتھډ سره ډیرایو کیږي اوس به د ال ای په ځای څه شي ال ام به شي او د جی ای په ځای به څه شي جی ام به شي نو هغه ایکویشن ا ما د ام دپاره داسې چینج کړو د مون دپاره ما داسې چینج کړو نو ال ام او جی ام پکې راغی اګین د ټول ویلیوز ماته کېږي د ټایم پیریډ ویلیو د 2 نو 2 سکویر شو د جی ام ویلیو دا ګریویټیشن اکسلریشن آن مون 1.662 او 4 او د پای ویلیو 3.14 هول سکویر نو 2 سکویر راشي زما سره 4 او دا 4 په خپل ځای شو 1.62 په خپل ځای شو 3.14 هول سکویر راشي 4.986 اګین دا 4 د 4 سره کینسل اوټ کړئ 1.62 ډیوایډ بای 9.86 بیا دا دوه ډیویژن چارج وکړئ نو لینث ان مون هم سره فایند اوټ شو دوه quantities موږ فایند اوټ کړل length on earth and length on moon فایند اوټ شو اوس زموږ frequency غواړو نو frequency لپاره فارموله د simple pendulum f is equal to 1 over 2 pi square root of g divided by L اوس اگین که د ارث لپاره کوم نو زما سره به دا frequency of earth شي دا به gravitational acceleration on earth شي دا به length of the simple pendulum on earth وشي کوم چې موږ اوس فایند اوټ کوو نو په دې کې صرف ویلیوز پوټ کړئ نو 2 په خپل ځای شو د پای ویلیو 3.14 شو د جی ای ویلیو د 9.8 او د ال ای ویلیو موږ فایند اوټ کړو هغه راغلی 0.99 دا ویلیوز چې ټول پوټ کړئ نو که زه د 9.8 په 0.99 باندې ډیوایډ کړم دا غیر 9.9 راشي او که زه د 9.9 سکویر روټ واخلم دا غیر ما سره راشي 3.14 نو هغه 3.41 چې 1 سره ملټیپلای شي نو ما به ځکه 3.14 لیکلی او د لاندې 2 multiply by 3.14 په خپل ځای شي نو 3.14 3.14 سره کینسل کړئ نو 1 ډیوایډ برابر 1 پاتې شي لاندې به 2 پاتې شي نو 1 ډیوایډ بای 2 شي نو 1 ډیوایډ بای 2 نو زما سره راشي 0.5 هرز نو فریکوینسي ان ارث هم معلومه شوه اوس وایس په دې کې تاسو کنفیوز کېږئ ما چې دلته 3.14 ما 3.414 سره کینسل کړو تاسو داسې هم کولی شئ چې 2 د 3.14 سره ملټیپلای کړئ چې د هغې نه سره راغی نو بیا 3.14 په هغه ډیوایډ کړئ نو سټیل تاسو سره به 0.5 انسر راځي اوس فایند اوټ کوو فریکوینسي ان ارث لپاره چې کومه فارموله مو لیکلې وه نو هغه د مون لپاره صرف چینج کړئ نو دلته به اف ام جی ام ال ام به راشي اګین ویلیوز پوټ کړئ نو 1 ډیوایډ بای 2 په خپل ځای شو پای په دې 3.14 راغی او د جی ام ویلیو د ګریویټیشنل اکسلریشن آن مون 1.62 او د لینث آن مون مو اوس فایند اوټ کړی و هغه 0.16 نو که 1.62 په 0.16 باندې زه ډیوایډ کړم نو هغې نه به زما سره څه راشي 10.12 به راشي دا سټیپ صرف ریپیټ شوی نو څه مسله نشته نو زما سره به څه راشي 10.12 او که 2 ملټیپلای بای 3.14 وکړم د هغې نه به راشي 6.28 د 10.12 که تاسو سکویر روټ واخلئ د هغې نه به 3.2 راشي او 3.2 چې د 1 سره ملټیپلای شي نو ما ځکه به 3.2 لیکلی 3.2 چې به 6.28 ډیوایډ کړم د هغې نه به څه راشي 0.5 هرز نو موږ څلور واړه ریکوایرډ ویلیوز فایند اوټ کړل لینث آن ارث موږ سره دا راغی مون لینث آن مون دا راغی فریکوینسي آن ارث دا راغی فریکوینسي آن مون دا راغله د دې ویډیو لاست numerical solve کوو دې کې سوی calculate the period and frequency of propeller on a plane if it completes 250 cycle in 5 seconds propeller دا په جهاز کې چې کوم مخصص لګیدلی دی ته propeller وایي ټیک شو نو دا وایي که دا 250 cycles complete کوي په 5 seconds کې نو تاسو د دې څه calculate کوئ د دې time period calculate کوئ نو given data زما سره څه ده number of cycles given دی 250 او time given دی 5 seconds زما نه غواړي ټایم پیریډ دا زما ریکوایرډ ډیټا شوه موږ ته خو دا پته شته چې ټایم پیریډ برابر د 1 ډیوایډ بای اف خو چونکې زموږ سره فریکوینسي نشته نو ټایم پیریډ نشم کلکولیټ کولی خو فریکوینسي خو زه کلکولیټ کولی شم نمبر آف سایکل ډیوایډ بای ټایم نه نمبر آف سایکل هم شته او ټایم هم شته نو که 2 نمبر آف سایکل ویلیو پټ کړئ د ټایم ویلیو پټ کړئ نو 250 ډیوایډ بای 5 زما سره راشي 50 هرتز نو اوس که دا 50 هرتز راواخلم او په دې فارموله کې پټ کړم په ټي از ایکول ټو 1 اوور اف کې نو 1 ډیوایډ بای 50 به شي نو ټایم پیریډ زما سره کلکولیټ شي 1 ډیوایډ بای 15 به راشي 0.02 سیکنډز نو دا زموږ سره د کلاس 10 د چپټر نمبر 1 او 4 numerical زموږ سالو کړه امید لرم چې تاسو ته به کلیر شوي ما خپل پوره کوشش وکړو چې تاسو ته کلیر کړم او په ښکلي انداز کې تاسو ته پریزنټ کړم نو که سټیل تاسو څه کنفیوژن وي او څه مسله پکې وي تاسو کمنټ سیکشن کې زما ته پوسټ کولی شئ او انشاءالله نیکسټ ویډیو کې زموږ کوم باقي پاتې numerical چې دي هغه به سالو کوم. Thank you so much.